औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू न्यू के एजुकेशन। नन ज़मंग टॉपिक दे सेल स्ट्रक्चर द खुली साख्त द खुली बनावट च खुलिया च दा ज़मंग सर संग जोड़ा दा। ऑल लिविंग थिंग्स आर मेड अप ऑफ बेसिक यूनिट्स। नो टोल ژوندۍ چیزونه چې دي هغه د بنیادی اکایانو نه جوړ دي. بنیادی اکایانې یعنی بیسیک یونټس چې دي هغه راوځي شوي دي او د هغه نه یو لیوینګ थिंग्स چې دغه جوړ دي. فار ایگزامپل سیلز لکه سیلز شو. سیلز چې کوم دی دا سه د بیسیک یونټ دی او د دې لیوینګ थिंग्स جوړ دي. Here we will learn about the cells present in animals and plants. نو دلته به منګه وایو په باره د خلیې کې کوم چې موجود دي په انیملز کې د انیمل سیلز اینڈ پلانټس او په پلانټ کې د انیمل او د پلانټ سیل مطالعه به موږ کوو. If we look at an animal and a plant cell under a microscope, نو که چېرته موږ انیمل او پلانټ سیل ته په مایکروسکوپ کې وګورو we can see similarities and differences between them. نو منګه به د دې په منځ کې خصوصیات او ډیفرنسز مختلفواله جداواله هغه به ووینو چې په دې کې څه ډیفرنسز دي او په دې کې سیمیلریټیز چې هغه زموږ سره دي. نو په مایکروسکوپ چې دی د دغه سیلز د انیمل او پلانټ سیل کې هغه موږ چې دی لیدی شو. Do you know وایي تاسو ته پته ده your body has about 75 trillion cells. نو ستاسو جسم چې دی هغه د 75 ټریلیون سیلز نه جوړ دی. 75 ټریلیون سیلز چې کوم دی هغه راوځي شوي د هغې نه یو جسم یو باډي چې دی هغه جوړه ده. Some of your narrow cells can live throughout your life. او څه نرو سیلز داسې دي چې هغه په ټول ژوند کې ژوند دي یعنې دغه سیلز مړه کېږي نه. Some white blood cells and intestine cells live only for 3 days. او څه white blood cells او intestine cells چې کوم دي د کولمو خولې هغه صرف د 3 ورځو دپاره چې هغه ژوند دي 3 ورځې ژوند دي بیا هغه مړه کېږي. Ostrich egg is the largest cell in the world. او ostrich egg چې کوم دی د شترمور هګۍ دا په دنیا کې د ټول نه غټ سیل دی د ټول نه غټه خلیه ده. It would take about 200 of your cells to fit on a full stop. نو وی 200 سیلز دی هغه به راځي په څه کې په یو فول سټاپ کې په یوې نقطه کې. ګورئ دا زموږ سره د بالپین یو نقطه ده یو ډاټ دی. نو په دې یو ډاټ کې به څه راځي په دې یو ډاټ کې به 200 سیلز چې کوم دی هغه به په دې کې راځي. پسې زموږ سره دی کمپیریزن آف انیمل اینڈ پلانټ سیل. اوس کمپیریزن موازنه مقابله په من د انیمل او د پلانټ سیل کې چې انیمل او پلانټ سیل کې چې دی په دې کې څه فرق دی. Similarities between an animal and a plant cell. Similarities یو شانوالی په من د انیمل او د پلانټ سیل کې چې پلانټ او انیمل سیل کې چې د څه شی یو شانته کې دی. Many parts of the cells are same in both animals and plants. نو زیاتره حصې چې دي په سیل کې په خلیه کې یو شان دي د دواړو انیملز او پلانټس کې. پلانټس او انیمل دواړو کې بعضې پارټس داسې دي چې هغه یو شان دي. both have a cell membrane. په دواړو کې سیل ممبرین دی. سیل ممبرین چې دی هغه انیمل سیل چې دی اوټر موسټ لیر دی. دغه شانته کې د پلانټ چې کوم دی هغه څه دی هغه د سیل وال پسې دویم لیر دی. نو سیل ممبرین په دواړو کې دی. بل زموږ سایټوپلازم دی. سایټوپلازم په انیمل سیل کې هم دی او په پلانټ سیل کې هم دی. اینڈ ا نیوکلیس او نیوکلیس مرکزه نیوکلیس چې دی هغه په دواړو کې دی. اول راځي سیل ممبرین. سیل ممبرین از ا تhin. سیل ممبرین چې دی دوی هغه تhin دی نری پروټیکټیو او پروټیکټیو لیر اراوند ا سیل او پروټیکټیو لیر دی حفاظتي پرده ده اراوند ا سیل د سیل نه ګیر چاپیره د سیل نه ګیر چاپیره یو حفاظتي پرده ده او یو نری پرده ده. It holds all parts of the cell together. او د دې کار سره د دې کار دا دی چې دا د سیل چې کوم ټول پارټس دي هغه ټول د ځان سره یو ځای ساتي هغه رانیسي. It is the boundary with gates to control what moves in and out of the cell. او د دې نه علاوه دا یو باونډري ده یو دیوال دی ګیټ چاپیره او یو ګیټس دی یو لاره ده چې کنټرول کړي چې څه شي چې دننه راځي او څه شي چې د سیل نه بهر ته وځي. نو د سیل نه چې کوم چیزونه دننه دي سیل ته راځي یا د سیل نه بهر ته وځي نو دا سیل ممبرین چې د هغې دپاره یو دیوال دی یو ګیټ دی یو دروازه ده یو لار ده چې د هغې نه دا چیزونه پاس کېږي. بل زموږ سره دی نیوکلیس.
Nucleus act as the control center of the cell. Nucleus د cell د control center په تور باندې کار کوي. د چې د control center دی یعنی د ټول activities په دې سیل کې چې هغه کنټرول کوي دا کار د نیوکلیس دی. It contains all information of the cell in its thread-like structure called chromosome. نو دا د ځان سره ټول انفارمیشن چې دی د خولې هغه ساتي کنټرول سنټر دی. په مثال د دماغ دی لکه څنګه چې هغه ټول جسم چې دی د هغې کار کوي نو دغه شانته کې دا نیوکلیس دی نو ټول انفارمیشن د ځان سره په دې سیل کې ساتي او چې کوم شیز کې ساتي نو هغه سټرکچر چې دی هغې ته کروموسوم ویل کېږي. بل زموږ سره دی سایټوپلازم. سایټوپلازم از ا واټري جیل. نو سایټوپلازم چې کوم دی دا واټري جیل دی د اوبو په شان یو جیل دی which fills the space between the cell membrane and the nucleus. کوم چې د نیوکلیس او د سیل ممبرین په منځ کې خالی ځای ډکوي. all essential function of the cell are performed in the cytoplasm. او ټول ضروری کارونه چې دي هغه په دې سایټوپلازم کې دننه کېږي. Cytoplasm contains many small structures called organelles. او په سایټوپلازم کې بیا ډیر چې دی واړه واړه سټرکچر دي واړه واړه ساخ واړه واړه چیزونه دي چې هغې ته ارګانیلز وایي. ارګانیلز چې کوم دي هغه ټول په دې سایټوپلازم کې چې دی هغه موجود دي. بل زموږ سره دی سیل ارګانیلز. اوس سیل ارګانیلز چې کوم دی راسي دي سیل ارګانیلز پرفارم ډفرنٹ جابس of the cell. نو سیل ارګانیلز چې کوم دي دا د سیل مختلف کارونه کوي. There are many types of organelles in a cell. نو په سیل کې بیا مختلف ارګانیلز چې کوم دي هغه موجود دي مختلف قسمه دي. Some are common in both animal and plant cell. نو څه چې کوم دي هغه کامن دي یو شانته کې دواړه په انیمل او په پلانټس کې په پلانټس او په انیمل کې کوم ارګانیلز چې کوم دي هغه دواړو کې یو شان دي. فار ایگزامپل مایټوکانډریا چې کوم دا هغه په دواړو کې دا سینګولر مایټوکانډرین او سنگل چې کوم دی هغې ته مایټوکانډرین ویل کېږي. اینډ رایبوسوم او رایبوسوم نو رایبوسوم او مایټوکانډریا په انیمل کې هم دی او په پلانټ سیل کې په دواړو کې موجود دي. مایټوکانډریا بریک ډاون د فود ټو ریلیز انرژي. مایټوکانډریا کار څه دی مایټوکانډریا چې کوم دی خوراک چې کوم دی دی ماتوي او انرژي د دې نه خارجوي انرژي چې د دې نه وباسي. and are therefore called the power house of the cell. او په دې وجه دې ته power house of the cell ویل کېږي. د سیل power house دی پاور چې دغه پیدا کوي سیل له دې انرژي پیدا کوي نو ځکه دې ته power house مایټوکانډریا ته ویل کېږي. رایبوسومز are very small organelles. او رایبوسوم چې کوم دي دا واړه ارګانیلز دي واړه عضویه دي which are the factories of protein. کوم چې د پروټین فیکټریز دي یعنی کوم چې پروټین پیدا کوي. رایبوسوم څه پیدا کوي رایبوسوم چې دی په دې سیل کې پروټین پیدا کوي. پسې زموږ سره دی ډفرنسز بټوین ان انیمل اینڈ پلانټ سیلز. اوس مختلفوالی په منځ د انیمل او د پلانټ سیل کې. اوس انیمل او پلانټ سیل کې چې څه ډفرنس دی په دې کې څه فرق دی. A plant cell has some unique features including. نو پلانټ سیلز چې کوم دی په دې کې څه ناشنا فیچرز چې کوم دی هغه په دې کې شامل دي. Cell wall is present outside the cell membrane of a plant cell. و cell wall چې کوم دی وي دا موجود دی بهر سیل ممبرین نه په پلانټ سیل کې. په پلانټ سیل کې د سیل ممبرین نه بهر طرف ته سیل وال چې کوم دی هغه موجود دی. یعنی مطلب دا دی چې د ټولو نه اولنۍ پرده چې کوم ده د پلانټ سیل هغه سیل وال دی. It is a hard and dead layer made up of cellulose. او دا چې کوم دی دا یو سخت لیر دی یو سخته پرده ده او د سیلولوز نه جوړه ده. سیلولوز از ا لارج مالیکول. او سیلولوز چې کوم دی دا موږ سره یو غټ مالیکول دی which we cannot digest. کوم چې موږ نشو ډایجست کولی موږ نشو هضمولی. که چېرته موږ سیلولوز چې کوم دی وخورو نو موږ نشو هضمولی. It is a natural fiber found in plants. او دا چې کوم دی نیچرل فایبر دی قدرتی ریشه ده کوم چې په پلانټس کې موندل کېږي. when we eat plants کله چې موږ بوټي وخورو د فایبر acts like a broom. نو فایبر چې کوم دی د جوارګۍ په شانته کې کار کوي to clean our intestine چې زموږ کولمې چې دی هغه صفا کړي. نو زموږ د کولمو د صفا کولو لپاره
د جوارګۍ په شنې کار کې دا فایبر چې کوم دی مطلب دا زموږ کلمې څه پکې سیلوال gives the plant cell a fixed shape او بل سیلوال کار دا دی سیلوال چې کوم دی پلانټ یو فکس شیپ ورکوي یو خاص شکل ورکوي animal cell is without سیلوال او په animal cell کې چې کوم دی په هغه کې سیلوال نشته دی په animal cell کې سیلوال نشته دی بل زموږ سره دی کلوروپلاست is a special organelle for photosynthesis کلوروپلاست چې کوم دی دا زموږ سره د فوټوسینتھیسس د ضیاء تعلیب لپاره یو خاص ارګانیل دی یو خاص ارګانیل دی یو خاص عضو دی found in the green parts of a plant کوم چې د پلانټ په شنې حصه کې موندل کېږي چې شی کلوروپلاست it contains a green pigment called chlorophyll او بیا په دې کې یو شین رنگ دی پیګمنټ رنگ چې هغې ته څه ویلی کېږي هغې ته کلوروفیل ویلی کېږي کلوروپلاست ابزارب سنلایټ او د کلوروپلاست کار څه دی کلوروپلاست کار دا دی چې دا د نور رڼا چې کوم دی هغه جذب کړي کاربن ډای اکسایډ چې کوم دی هغه راکاږي and water to make food او water اوبه چې خوراک چې کوم دی تیار کړي and oxygen چې دی راکاږي نو دا ټول شیزونه چې دی هغه مهیا کوي کلوروپلاست it is not present in animal cell او دا په animal cell کې نه په animal cell کې کلوروپلاست چې کوم دی هغه نشته دی بل زموږ سره دی vacuole stores different types of substances نو vacuole چې کوم دی دا مختلف قسم چیزونه چې کوم دی هغه ځان سره سټور کوي جمع کوي like water and salts لکه اوبه او salts نو vacuole چې کوم دی اوبه او salt مالګه چې کوم ده هغه د ځان سره جمع کوي salts نمکیات د ځان سره جمع کوي in absence که چېرته دا نه موجود نه نو دا د بوټي دپاره هغه چې کوم دی د ځان سره سټور کوي plant cell have a large central vacuole او plant cell چې کوم دی په هغې کې یو غټ vacuole دی a fluid filled vacuole او دا vacuole د څه نه ډک دی په دې کې چې دی یو fluid دی یو مایع ده support provides support from inside to the plant cell کوم چې plant cell لا دنه طرف ته چې support ورکوي سهاره ورکوي دا vacuole چې دی it increases in size during plant growth نو دا چې خپل سایز زیاتی کله چې بوټي غټي کله چې بوټي غټيږي نو vacuole چې کوم دی د خپل سایز دی هغه بڑاوي هغه غټي animal cell has small vacuoles وس animal cell چې دی هغه څه دی په animal cell کې small vacuole دي وړ vacuole دي disperse in the cytoplasm کوم چې په cytoplasm کې خارج شوي دي تقسیم شوي دي په cytoplasm کې په پلانټ کې چې دی یو غټ vacuole دی او په انیمل کې چې وړ vacuole دی او کوم چې په سایټوپلازم کې چې دی هغه خواره شوي دي